هغه قربانیان لیکلي چې چا تصور نه کوي. دویمه خبره دا دي چې زموږ په علاقه کې لکه د لیګي په رفتار باندې د پولیس د پروسیسنګ روان دی. دیکھیے لگے تیزی راولے جی اور تیزی دار والے جی پٹرول باجوڑ کے تاؤ صرف پناواگے بخار کے پولیس اسٹیشن نے جوڑے گئے لے دا پکار ہے سم رہی متاثر صوبائی حکومت نہ دا ڈیمانڈ ہو کے جستاسو پولیس اسٹیشن نے نہیں دا نظام دو قدم مکین شد دلے عدالت کرام شی نن پتے مرگر کے دا ریکویسٹ ہم کو دا حستاسو اگر پروپر نہ رہے فورم نہ رہے وہ چونکہ رہتا صوبائی اور قومی اسمبلی ممبران دا موجودہ حکومت ناستی تو اگر تم دا ریکویسٹ کو چیز امن ججان سے دل تناس تھی اگلے وہ باجوڑ کے بندوبست ہو گئی اب اگر وہ سب کو باجوڑ تھے نظر اگلی جو سڑے دا باجوڑ نہ راضی راضی تھے مر گئے تو خپل باجوڑ تھا خپل ججان امرا ہو لے گئی مسئلہ ختم شو دا پنجی اجتماع اگلی تربیم نفس وہ سا منگا مہام پاکستانی آنے واقع سے حقوق لرو لکا سنگ جے نور زلو کی جی تو دا مستحصر خبر اکوم بل پولیس دوبارہ کی آخری خبر دا اکوم جی تب تا خیرہ جی تحسین پیش کوما چی زمان دا خیبر پختنخوا پولیس ڈی آئی جی لے والا تر دس پہی پورے الحمد للہ قربانیاں نے اور کھڑی دی تاسو آگا پولیس یہ چھے تاسو یو دیوال جوڑ کرے ہو دا قبائلی علاقی ہو دا خیبر کو تنخوا پہ مینس کی تاسو آگا شریان فسادیان دی خلی صبح نا دی کم کرو اور پس ہم تاسو رام نوستا اور بیا زمن خلق التا کہ کیمپونو کیو کہ پکورونو کیو اگر تاسو سیکیورٹی مورک للا اگر تاسو محفوظ مساتل لزا پتاسو بارے منگ تول خیبر کو تنخوا پہ پولیس دیپارٹمنٹ بارے منگ فخر کو تاسو زمنګ د فخر او د ویاړ قابل وي من به همیشه په ارزې کې تاسو هغه قدرم کو تاسو دا قربانیاره به ان شاء الله ډیرو غټو سودې الفاظو کې لیکل کېږي ان شاء الله.